تحفظ دو، اتحاد ہمارا بھائی ہے، اتحاد ہمارا بھائی ہے، اتحاد ہمارا بھائی ہے، اتحاد ہمارا بھائی ہے، قاتلوں کو تحفظ دو، قاتلوں کو تحفظ دو، صحافیوں کو تحفظ دو، اتحاد کو افتہار کے قاتلوں کو گرفتار کرو، ملزموں کو گرفتار کرو، صحافیوں کو تحفظ دو۔ آکتل کو دکہ میں خبر چکی گی زمنگا افتہار احمد شہید چی سور و زیوڑان دی دا چار صدی پا شبقدر تحصیل کی پا مین چوک کی پا یو مارکیٹ دننا شہید کرے شو۔ نن دا شبقدر سیم سومر صحافیان چکم دی، سماجی سیاسی عوامی شخصیات او دغ شانتی تاجران دغ ټول د شفقدر د دغ نډر بے باک تکړه شهید صحافی افتیار احمد د خاندان سره او دغه د خدماتو پرنا کی نن د شفقدر په چوک کې لاریونو کو د دین مخ کې او تازیتی پرنس شو، د ختم القرآن اختمام شو او د شفقدر صحافیان دغ زی پزی چې کم دی د ختم القرآن پرونم شو، نن هم ډیر غټ ختم القرآن شو او په دې کې مختلفو مکتب فکر خلکو چې کم دی هغه ګډونو کو۔ نن موږ دغه غوښتنه کوو، موږ کله خوما انتظامی ته دغه نه وایو چې موږ لا داسې قاتل راکړي چې قاتل نه وي، موږ به تاسو داسې پرشر هم نه روړو، موږ صحافیان الحمدلله خپل تپوس کولی شو، دا مو وایه چې دا کوم صحافیان تاریخ شفقدر صحافیانو سره دې وخت کې دا ټول پاکستان صحافیان ولاړ دي او د شفقدر صحافیان دا د اوسپنې نینې چې دوی صحافت چې کم دی دا په ټول پاکستان کې بیا په پښتونخوا کې بیا په چارزده کې د ټولو نه سخت تحصیل چې کم دی هغه شفقدر دی، خو زه دې صحافیانو ته سلام پیش کوم چې په داسې حالاتو کې دوی خپل صحافت چې کم دی جاری ساتلی دی۔ افتیار احمد لاړ په کم جرم کې لاړ، ولې دغه وینه توی شوله، کم عوامل چې کم دی پاغي و بیا خبرې کوو چې کم مه تراشی پاغي و بیا خبرې کوو، دلته کې پدې شفقدر کې ډرګ مافیا د حد نه زیاته، دلته کې بتخور د حد نه زیاته، دلته کې دغه شانتي خلق چې ډس کوي او زی دا ډیر زیات دي۔ نو نن الحمدلله الحمدلله شفقدر صحافیان چې موږ د شورونه کوم خبره کوو دوی همیشه منګه ګټلیو او دوی په یو هیر سره چې کم دی په اتفاق او اتحاد سره سملګری چې هغه انتظامی سره په رابطه کې دي، سملګری چې هغه په چوک کې وي، سملګری چې هغه د هلته دواګانو کې ناست وي، نو په دغه لحاظ سره مختلف خبرې چې کم دی هغه مخې ته راتلې، خو دا خبره درته په ډاګه کوم چې شفقدر ټول صحافیان چې کم دی په یو ځای دي، مشران راغلي دي، یو مشر سره به خبرې ترې کوو، شاید اقبال صاحب زموږ سره تکړه جرنلسټ تعلق د دې سیمې سره تعلق ساتي، پیښور کې وي، نن په دغه واک کې زموږ سره شریک دی شاید اقبال صاحب، نن چې کم دا ریفرنس شو څه وایي په دې مقام؟ بسم الله الرحمن الرحیم، زه په ذاتی توګه باندې د افتخار قتل چې کم دی د پوره شفقدر د اولس قتل ګڼم، او دې سره سره زه د صحافتي برادرۍ خو په اول کې ګڼم او بیا د پوره دعاوا او د شفقدر او د ضلع چارسدې په ولسوالۍ په کچ د افتخار قتل چې کوم دی نو دکه دا یو بېمانه او بزدلانه اقدام ګڼم، او د متعلقه چارواکو نه که هغه ډسټرک ایډمنسٹریشن دی، که هغه زموږ تحصیل ایډمنسٹریشن دی، که هغه پولیس ډپارټمنټ دی، د هغې نه د دې پلیټفارم نه یو پرزوره مطالبه کوم چې د افتخار شهید قاتلان دی فوری طور باندې گرفتار کړي شي، او د افتخار شهید د قتل په درنو ټکو کې غند نه کوم، دین علاوہ دا متعلقہ ڈپٹی کمشنر صاحب نا ریٹائرڈ کیپٹن عبدالرحمن صاحب نا غوښتنه کوم چې چون کې دا شہید واړو واړو بچی پاتې شو نو د دې په عقل دی د یو خصوصي فند ریلیز فوری حکم جاری کړی شي۔ ډیره مهرباني، ډیره مننه، قاتلون کو گرفتار کرو، افتخار کے قاتلون کو گرفتار کرو، افتخار کے قاتلون کو گرفتار کرو، صحافیوں کو تحفظ دو، صحافیوں کو تحفظ دو۔ قاتلون کو څنګه چې خبر شو موږ د صوبایي حکومت نه د ایم این ای نه د دې زی د ایم پی ای نه دې وخت کې موجوده ایم این ای شته دي، څوک دغه ته سابقه نه وي، هغه خوس کیږي او منسٹر صاحب د دې زی نه دي، افتخار احمد شهید دغه صحافت وو، واړو واړو بچی پاتې شوي، موږ سره احمد علی رور ولاړ دی د تیرو پنځشتو کالو راسې شاهروم عابد شاه دا ډېر یو ځای پاتې شوي دي، نو دغه د جون باره کې به را سره څو خبرې شریکوي او دغه شهادت ته
کم نظر کئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف خان ارور اپ تا دے افتخار د جون والے سره خبر وکړه نو هغه سره زما پیژان غلو یا هغه سره زما صحافتی رورولی تقریبا د 15 کالو را سره روانه و. افتخار یو نډر بے باک او ډیر جرأتمند صحافی و. هغه چره هم د کم ایشو بانی یا کم مسله بانی د خپل صحافتی سرگرمیانی پاغی بانی د خوب په وجبانی متاثر کړی نه دی. هغه د شبقدر د ولس د مسلو حوالے سره ډیر خدمات دي. د علاقې په سطح چې کومه مسله وه هغه مسله ډیر په بہادرۍ سره اوچته کړې ده. او نه یوازې صحافتی سرگرمیانو کې هغه برابر حصہ اخیستې ده بلکې که سوشل اکټیویټیز ته هم موږ د هغه په ژوند نظر واچو نو خیر ښېګڼه کې هم د هغه کردار د چانه کم نه و. هغه به د خیر ښېګڼې چې څومره ادارې دي تنظیمونه دي هغوی سره کومک کو هغوی سره به مرسته کوله. او همدغه وجه وه چې هغه د هغه صحافتي سرگرمیانې چې وي هغه د شبقدر په صحافتي سرگرمیانو کې د ټولو نه زیاتې ښکاره وي. بل زه دا خبره هم په ډاګه کوم چې افتخار داسې صحافت نه و کړی چې هغه خپل صحافت د سمجوتی ښکار کړو بلکې هغه به عموماً دا خبره په ډاګه کوله چې کومه مسله به کم ځای کې به کمی و کم ځای کې به پیشې و هغه بلا خوب بلا ججک هغه مسله هغه شان روچته کړي څنګه چې د هغه مسلې نویت یا د هغې شکل و. د هغې نه علاوه زه د هغوی د شهادت په حوالې سره هم دا خبره وکړم چې افتخار د صحافي سره سره ډیر نیک انسان هم و. د سو مسولات بالکل پابند و. د هغې نه علاوه ذکر اذکار د هغوی خپله تعلق د یو مذهبي کورنۍ سره و او هغه د مذهبي لحاظ سره هم ډیر ټینګ او کلک مسلمان هم و. د هغوی چې کوم دغه پیښه مخې ته راغلی په هغه هغه وژل شوی دی هغه شهید شوی دی دا یو ډیر بزدلانه اقدام دی. زه دغه غوښتنه لرم چې اوسه پورې خو د پولیس چې په دې کې کوم پیشرفت دی الحمدلله ټول صحافتي رورولي هغوی سره پوره مرسته کوي او موږ د هغوی نه تر دې حده پورې مطمئن وو چې د هغوی کوم پراګرس روان دی هغوی کوم منډې تړې روانې دي یقینا د هغوی په کوششونو کې شک نشته. اوس موږ دغه یو مطالبه ده چې موږ نور صبر نشو کولی زر تر زره دې موږ ته خپل ملزم په ډاګه کړي او هغه دې خپل کیفر کردار ته ورسوي. ډېره مننه کتونکو. د 3 بجو نه دغه اجلاس روان و. مازیګر بانک شوی دی په سور تراق نور باندې. نن د شبقدر صحافیان دغه خپل رول لپاره دغه خدمات حوالې سره چې کوم خفګان څرګندوي نو انتظامی ته موږ دا وایو یا په موږ احسان نه دی دا ستاسو کار دی او دا داسې چیلنجی مرګ هم نه دی ښه چې په غیر او په دغه کې وجلې خاص په چوک کې د ستاسو د تاڼۍ د لاندې وجلې دي. نو برخل په دغې خو بیا خبرې کوو. نن چې کوم لایحه عمل توی شو شاه صاحب زمونږ سره دی زمونږ دلته کې مشر شاه صاحب څه وایي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د افتخار شهادت دا د یو کس شهادت نه دی دا ټولو صحافیانو شهادت دی بلکې دا د انسانیت شهادت دی. افتخار مرز زمونږ دپاره دا خاندان دپاره خو نه هیریدونکي دی خو زمونږ دپاره زمونږ د علاقې د خلکو دپاره خاص کر صحافیانو نه بالکل نه هیریږي. نن هغه لاړ خو د شبقدر د صحافیانو کور تاله شو. موږ د انتظامیې نه خصوصا خپل صوبای حکومت نه دا مطالبه کوو چې یاره د هغه خاندان لري خصوصي پیک جلانو کې ځکه چې صحافیان خو ټولې دنیا ته معلوم دي چې یو اعزازیت او باندې قوم خدمت کوي نه د دوی سه تنخواوي نه سه پیکیجي او ادارې ته هم دا اپیل کوو چې یاره د هغه د خاندان او د بچو لپاره خصوصي پیکیج اعلان وکړي. ډېره مننه. ډېره مننه عابد شاه صاحب. دا ډېر نږدې نږدې هغه چې کوم ملګري دا ټول صحافیانو سره ډېر نږدې پاتې شوي پروګرام به ډېر اوږدېږي ولې چې موږ سره پکې ډېر سماجي او سیاسي مشران هم موجود دي خو دوی سره به خبرې ترې سب وایي. بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه چې مرګرو وویلې نو پرونه پورې خدای چې کوم د تدفین او رسومات او اسلامي طریقې سره زمونږ ټول کمیونټي هغې کې مصروف وه. دا غې نه علاوه څومره چې د پولیس پراګرس دی نو موږ د هغې نه اوسه پورې سیټیسفایډ دي خو بیا موږ د سټیټ نه دا ډیمانډ کوو چې دا مطلب نورې څومره ایجنسۍ دي هغه مطلب دا دی چې د پولیس په دې کې کوآرډینیشن وکړي
ځکه چې نن پنځم ورځ دا د افتخار بې چې کم قاتل دی هغه د میډیا مخې ته رانغی هغه اعتراف نه کړی شو. نو موږ چې نورې څومره ریاستي ادارې دي د هغې نه زموږ دا ډیمانډ دی چې را هغې د پولیس سره په دې کیس کې برابر کوآپریشن وکړي. دا داسې د هر انسان قتل چې دی وي دا د ټول انسانیت قتل دی. خو موږ دا وو چې د افتخار بې قتل دی دا د ټول شبقدر دا د ټول ډسټرکټ چارسدې قتل دی. صحافي د معاشري سترګې وي. نو موږ دا وو چې دا داسې لو پروفایل کیس نه دی, ہائی پروفائل کیس دے دا. نو چې څنګه دا یو ہائی پروفائل کیس دے دا دې دغه رنگ فالو اپ مو شي او دا یو ډیمانډ بیا کو څنګه چې تاسو ویل چې شفقدر په ټول ډیسټریکټ کې نه په ټول زمونږ په کې پی کې کې دا ټولو نه سینسیټیو تحصیل دی. نو کدلتا صحافتی برادری خپل فرایز سر انجام وي نو هغه ډیر زیات مشکلاتو سره مخی او مختلف مافیا سره مقابله کوي. نو زمونږ یو ورور خو شهید کړی شو خو دلته زمونږ د سلویخ 500 صحافیانو کمیونټی ده ناغي ترې هم تحفظ ورکړی شي. او موږ دا یو ډیمانډ کوو چې را روان او مستقبل لپاره مستقبل کې دې د صحافیانو لپاره حکومت ریاستی ادارې یو داسې لایح عمل جوړ کړي چې بل زموږ یو مرګري سره داسې پیښ ونه شي. ډیره زیاته مننه کتونکو. دلته کې شبقدر صحافیان والی سره چې کومه خبره وکړه دوی ډېر په سخته کې صحافت کوي خو د چا صفت کې نو ډېر ښه سړی دی او خو غلطۍ ورته په ګوته کې نوې دا لفافا صحافي دی او دا لفافا صحافي چې کوم دی دا د دوی کار دی چې دوی دې حکومت والا غي مې نه اوس په دې لار باندې روانو. نو په باغ او بقیر ته وکتل نه ظالمه لکه خمدردی خو را سره که زمونږ یو ورور چې ستاسو دوی ښکاله خدمت وکړو دوی ښکاله خو موږ به له دې د پی ټی آی منو چې موږ له شهید پیک اعلانو کی موږ زل د اکرم شاه جی صاحب هم ناست دی ته موږ سره جماعت اسلامي والا هم دي او دلته کې ډېر ملګري دي پکې مختلف د ډرګ هسپتالونو جمعیت العلماء اسلام د هرې پارټۍ را سری دي خو یو دا غوړ منګی نه دي خدای دې دوی پی کې خدا دا اوس هم د سره وخت شته دي چې تر څومره له دې شهید پیک اعلان نه وي کړی نو دې شبقدر صحافیان چې کم دي بس دوی ډېرې سختې تیرې شو تاسو سره ډېرې سختې برداشت کړې. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سنگ چی مرگرو ویلے افتخار شہید بارہ کے چدا سے مطلب یو تیرہ مخ کے شبو کے ڈیر پہ ظلم سرا آغا شہید کڑے شوے دے منگا پا پولیس بانے تور نہ لگو چونکہ پولیس پل حل زلی کڑی دی خو منگ دا پولیس نہ دا توقع ساتو بلکہ خصوصاً ز منگا دا شب قدر سے چو گلشید خان چی آغا یو قابل افسر دے او دا امید لرو چې ان شاء الله زر تر زر موږ ته دا قاتلان چې کوم دی په مت خراخکارا کی او کیفر کردار ته به ورسی. بل خبره دا ده چې افتخار شهید چې کوم دی د علاقې او د قوم ډیر زیات خدمت کړي د قلم په ذریعه سره د لیک په ذریعه سره هغه ډیر غټ خدمت کړي. نو زه سیاسي خلکو ته ویم چې ستاسو به هر دستوره و هر پروګرام به همدا افتخار به به جدا بازیرو او تاسو له به کورج درکاو. زه هغه ټولو سیاسي جماعتونو ته یم چې راځئ د ټولو صحافینو رونو سره په شریکه ودرېږئ او ملاتړ جوړ شئ. نن دا مسله چې کوم دی په صحافینو رونو راغلې ده خو سبا په ما او تام راتلی شي. په دې بازار کې زم ګرځم په دې بازار کې زموږ نور سماجي رونه هم ګرځي. بله خبره څنګه چې شهید پیکیج پولیس والا تم ملاویږي محکمو تم ملاویږي دا صحافي یو د فرنٹ لائن چې کوم دی دا یو کردار ادا کوي په هر ځای کې په فرنٹ لائن باندې همدا صحافي کدا پولیس کورج خبره راځي کدا غوی پروګرس رپورت سي ناغام دا صحافین رونه شیر کوي. نو زه یم زه دا مطالبه کوم د اعلی چارواکو نه خصوصا د سی ام صاحب نه او چونکه و زمنګ منیسټر هم د علاقې د اړې په خدمت ځای سي باغه نه مطالبه کوم چې برای کرم د افتخار زمنګ د دې ټوله علاقې بچي او د دې ټوله علاقې رورو داغه ماشومان بچي پاتې شو اده په شهید پیکیج کې راولي او زه یو بل مطالبه کوم چې دا افتخار شهید په نوم باندې دی د چوک کې او زید هغه کې مقرر کې چې هغه د افتخار شهید په نوم باندې شي او هغه روډ د افتخار شهید په نوم باندې. ډیره زیاته مننه. ښه د ماشومان والی سره به ستاسو خدمت څه به وایي؟ زه د خدمت فاونډیشن زله چارسدې د اړخ نه د افتخار شهید چې کوم ماشومان دي د هغه د تعلیمي اخراجاتو برابرو لپاره کوم وړ ماشومان دي سکول ګوینګ ماشومان دي هغه به ان شاء الله تر خدمت فاونډیشن زل 400 داغي اخراجات برداشت کړي. خو داغه نه علاوه ز د حکومت نه دا مطالبه ضرور کوم چې صرف د دا ذمہ داری تاسو دا خدا چې قاتلان بم تاسو گرفتار وي او قرار واقعي سزا بم ورکوي خو ور سره ور سره دي چې کوم
فیملیز دی داغی د پاره د شهدا پیکج ضرور اعلانو کې او دا ضروری دی زکه چې د دې وروسته چې کوم ضرورت دی داغی د پاره برابرو لپاره د حکومت د ذمہ داری جوړیږي چې هغه لدا اعلان ضرور ډیر مننه دی. الحمد لله وکفا والصلاه والسلام علی من لا نبی بعد. زو دا ایم سی ٹو دا جمعیت مولانا محمد علی تاستا مخاطب یم چونکہ افتخار احمد شہید زما دا خلقین او ما دے مخامخ کور دی او تقریبا پر ناس ملگر کے چاہ سر چی وقت دیر شوی آگی پیجنی و بیا بے منخ پیجنی زکا زما گوانڈی دیر شوی دی تقریبا دا شل پینزیش تو کالونا او تقریبا دا پینزو دیر شو دا سلویخ تو کال رئیسی چکم دی و سر زمان تعلق دیر شوی دی دیر زبردست بہترین انسانو تقریبا درے معشومان درے بچے وسم دا خیر سرا علم کئی دا حقی ماتا علم دے او درے معشومان چکم دی زامن پا آگے کے دو حافظان نو پرے لنڈا دا کم مجلس چی نو پرے کسا نبی نو مجلس چی با سوگدا سیوی چا آگا دینی لحاظ سرا پتا کستاگا کی چکم دی آگا شروع ہوئی او اگل اللہ رب دلجل آگا استعداد قوت طاقت ورکڑے چې سره دغه غریبې چې کوم دي خپل بچو چې کوم دي دینی او دنیاوی چې کوم دي د هغه پرورش کوشش کړي لري مشرې زوی تقریبا په فائنل کې تقریبا هغه میډیکل کې په دې غربت کې چې کوم دي هغه دغه بچي دغه سټیج ته ورسو نو مونږه حکومت ته چې کوم دي پر زور اپیل کوو د ټول ملګرو په وساتت سره هر پارټي ولا ملګری تقریبا مونږ سره موجود دي چې دلته چې کوم دي په سن اساس طریقې سره چې کوم دي څنګه نور دغه وظیفه مقرریږي دغه شان دي زمونږ د رور وای ترم چې کوم دي وظیفه مقرر شي چې د دې بچو د دې ماشومانو د بهترین مستقبل لپاره چې کوم دي څنګه هغه کوششونه کړي دي او کوم خوبونه هغه لیدلې دي چې هغه خوبونه چې کوم دي سره تور رسیږي. ډیر مننه مولانا صاحب چې کوم دي رحمت علي مومن راشل دې پته سو خبرې سو وایي مولانا ټیم نشته منځ دې. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه موږ نن راغون شوې کوم افتخار رور چې موږ شهید کړی شوې دي بے دردای سره داغی حوالی سر منگا سمر سیاسی جماعت نے دیا منگا صحابی برادری چی داغی سر ان شاء اللہ منگ سنگ پسنگ بانی ولاڑی او دخپل وسط میں ان شاء اللہ کے خیر منگا زید کوشش کو دی ملگر خو داغا دا شہید پیکج مطالبہ اکڑا داغ سر زی اتفاق کو مادین الواز یو خبر بلا کوما کچرتا دی ابتہار قاتلان دا گرفتار نکڑے شو نو زو دا میڈیا پہ وساطت بانی دا یو خبر کوما چې ان شاء الله کیردا تحصیل شپ قدر برتا دا غی پوری منګ منکړی او منګ با ټول سمر سیاسي جماعتونه چې سم هر مکتب په فکر خلک دي اب منګ رو باتر دا غی پوری منګ ناس اوس منګ دی حکومت نه مطالبه راز منګ ډی پی او سره نه مطالبه دی باندې منګ ډی سپی سره نه مطالبه دا چر درا قاتلان دی فوري گرفتار کړی شي دا رس نه شي چې دا موږ چرته په یو شاړ کې شوی دی په غرونو کې شوی دا په مین سټی د تحصیل شپ قدر په مین چوک کې دا واقع شوی دا نو زه د حکومت نه یو مطالبه کوم چې یاره د قاتلان دی گرفتار کړی شي چرته گرفتار نکړي شو نو ان شاء الله خیر به موږ احتجاج کوو موږ به ټول تاسو چې په قدر روباسو تر داغي پوری بناسي چې به موږ ابتهار رور ته انصاف نه ملاو شوې زکه چې دا صحافت یا دا صحافین دا د علاقي یا د معاشري سترګي وی داغي زړه وی داس موږ احساسات موږ جذبات دا وړاندې کوي نو موږ دا احتجاج شو تعزیت شو او داغي په حق کې دعا شو الله تعالی دې داغي شهادت قبول کړي موږ د دې واقع پر زور مذمت کوو اوز د جماعت اسلامی ضلع چارسدے ڈپٹی جنرل سیکرٹری په حیثیت باندې پدې چوک کې د مرګرو سره شانه بشانه ولاړم او دا اعلان ور سره کوم چې ان شاء الله هر قسم تعاون ته ضرورت وي مونږ به دې سره وګپوږی او مونږ د حکومت نه مطالبه کوو چې د دې ملزمان دې گرفتار کړی شي او هغه ته د واقعي سزا ورکړي شي او دا صحافیان چې دا د معاشره د پاره د حق او د باطل په جنگ کې لګیا دي خپل اوقات صرف کئی لہذا داد معاشرے دا پارا بنا استرگا دا کدا استرگا ملندشی نو معاشرہ بڑے رگڑ بڑی نو لہذا ددی دا خدمات منگ دے تا خراج تقسیم پیش کو او ددی دی تعزیت کی او ددی دی تکلیف کی او ددی دی سخت کی منگ دی سر اگ پو گئی او انشاءاللہ ہمیشہ دا پارا باور سر والا کتون کبو سر قومی وطن پاٹے اختر گل صاحب چې کوم دی د مسلم لیگ نون د جمعیت علماء اسلام جماعت اسلامی پیپل پارټي د ټولو سیاسي ګوندونو شبقدر چې کوم دی هغه د 400 د شبقدر صحافیانو سره څنګه په څنګه ولاړ دی د اختیار حسین اختیار احمد شهید دا تصویر ګوره په دې چوک کې لګیدل دي څه خبرې خو مونږ د مولانا صاحب ورنور چې موږ سره مخامخ کور دی درې بچي چې کوم دی علم کوي خدای پاک پډیر رحم کړو ډیر خپل ورځ شپې غله خدای پاک ورکړي شہید چکم دے کلم نمری وہ دا ضرور وایو چې موږ پارا نیو ناس
د شبقدر صحابیانو ته تحفظ ورکړی شي، ورسره اصل قاتلان نیمای ته راوستی شي او رانلل رانه وستی شو. نو زمونږ دغه احتجاجي تحریک به بیا صوبې ته او بیا به اسلام آباد ته چې کوم دي، زه په خپلو دعاګانو کې میاد ساتئ، زموږ په دعاګانو کې الله پاک دې د هغه خاندان له صبر ورکړي، الله دې زموږ د شبقدر صحابیانو له صبر ورکړي، ځکه چې د هغوی ډېر نږدې جگری دوست دی او جگری دوست دی چې احمد علی راته خبره کوله چې د ماسخام مونځ یو ځای وکړو او د ماښام مونځ نه زه کور ته لاړم او ماسخوتن مونځ نه رالم او اطلاع راله چې هغه خو وفات شو. نو الله دې صحابیانو له صبر وکړي. بل د تاجرانو سره د دکاندارانو سره ورورولي وه چې لاندې به راکوشو، نو دا یو ښکلی چوک دی. نو الله دې شبقدر بازار دې دکاندارانو له خون صبر ورکړي او الله دې اصلي قاتلان چې کوم دی غمه ته راولي او الله دې په دې انتظامیه کې په دې پولیس کې دا برکت واچي چې دې خپلې ډیوټي په ایمانداری سره وکړي او موږ اصلي قاتلان راولي. ډېر مننه.